سلامونه د لندن د بی بی سی پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت زه سنا ساتم. په افغانستان کې د سیګریټ بای لوړې مالی ورسته هم نه دی پورته شوی. ستونزه د قانون د نامل کېدو دا او کبل څه هم شته. مکسیکو بیا یوې مرګونی زلزلې وځپله، تر اوسه یې سلګونه کسان وژلي دي. په ملګرو ملتونو کې د وینا پر وخت افغان ولسمشر له پاکستان سره خبرې وغوښتې او ولسمشر ټرمپ ویل څوک چې د ترهګرو ملاتړ کوي د هغوی پر ضد به ګام اخیستل کېږي. او له دې ټولو سره سره د پاکستان په پنجاب کې یو ولس کلن خپلو همزولو په ښوونځي کې وشلی دی. موږ یې له خپلو خپلوانو سره خبرې کوو چې ولې. او د نړۍ د تر ټولو وژونکې وسلې د جوړونکي کلاشینکوف مجسمه په مسکو کې کېښودل شوه. خبرونه کې مو ورولو. جوړ پخیر نړۍ دا وخت خپرونه کې لنډ خبرونه، سپورت او نورې ډېرې په زړه پورې کیسې درته لرو که کولی شئ تر پایه راسره اوسئ. په افغانستان کې دوه کاله مخکې پر سیګریټو مالیه 100% لوړه شوه، خو لا یې هم په بیه کې د پام وړ توپیر نه دی راغلی. سوداګر وایي د سیګریټو بیې ځکه نه دي پورته شوي چې قانون نه عملي کیږي او د سیګریټو په وارداتو کې ډېر فساد کیږي. د افغانستان د مالیې وزارت وایي هیواد ته د سیګریټو په راوړلو کې د فساد مخه به نیسي. افغانستان یو له هغو هیوادونو دی چې د سیګریټو بیې پکې لوړې ټیټې دي او هر څوک کولی شي په اسانۍ یې وڅکوي. نور حال عبیدالله حسام لري. تمه وه چې څکوونکي به یې کم شي. افغان دولت سیګریټو د کارونې کچې راټیټولو لپاره یوه هڅه وکړه. شاوخوا دوه کاله وړاندې د افغانستان ولسي جرګې سیګریټو ته د آزاد او ارزانه لاسرسي د رامحدودولو په موخه په د دوخانیاتو پر وارداتو مالیات دوه چنده کړه، خو لا هم د سیګریټو بیې همغې دي او په پلور کې هم کمی نه برېښي. سیګریټ چې پخوا په کومه بیه وو اوس هم په همغه قیمت دی. راز یې په دې تیاره ګودام کې پټ دی. سیګریټ د هغه څه په کارتنونو کې راوړل کیږي چې په ګمرکونو کې مالیه معاف ده. بل لامل یې راته د سیګریټو دا سوداګر وایي چې نه غواړي څیره یې وښودل شي. مثلا که څلور یا پنځه کنټینر کدازي راوړل کیږي افغانستان ته، دا غوړي نه که په پنځه کنټینرو کې څلور کنټینر هم چې په وړیا توګه تیر کې یو کنټینر هغه هم که دیرش سلنه ورنه مالیه وګرځول شي. د مالیه وزارت فساد مني، خو وایي هسې ورته ناست نه دي. مونږ دا وایو که چېرې خلک په دې برخه کې اسناد او شواهد ولري چې اموال د افغانستان ګمرکونو ته راځي، هلته محصول کیږي نه او انتقالیږي هغه خپل انتها ته، موږ آماده یو چې په دې برخه کې قاطع اقدام وکړو. او موږ هم دا غواړو، احتمال لري چې بعضې فساد یا د روابط مشکلات شتون ولري، اما مخنیوی په هغه صورت کې کیږي چې همدغه سوداګر چې ادعا یې کړې دوی د موږ ته اسناد شواهد راوړي که دا په غرب کې دا مشکل شتون لري یا په مشرقي کې یا په شمال یا په جنوب کې، موږ په دې برخه کې اقدام کولی شو. که د فساد مخه نیول کیږي یا د قاچاق لارې، تر هغې به یې پر څکوونکو اغېز ونه شي چې قانون سم نه وي پلی شوی. پنځه روپۍ نه چې پاوې ورپې کوتۍ شي خلک مجبوره دي، عمل لري سکي که په سلم شی پیدا کوي خو سکي عمل دی، عمل نه کیږي. او چې بیخي کاش چې په افغانستان کې او حکومت پهنه هغه ولګوي بیا صحیح ده، بیا کومې لارې نه پیدا کوي، پاڼې خو نه شي څکلی. خو د خلکو اقتصاد ته په کتو سره ناممکنه ده چې اغېز دې ونه لري او پر هغو به یې اغېز خامخا وي چې سیګریټو څکولو ته نوې مخه کوي. عبیدالله حسام، بی بی سی، کابل. په کابل کې د مالی وزارت وایي له هغو هیوادونو سره په کار بوخت دي چې له افغانستان سره سوداګري لري. دوی وایي نور هیوادونه به حال ورکوي چې څومره توکي افغانستان ته لیږل شوي چې له هغو سره سم له سوداګرو مالیه واخلي. عبیدالله حسام د افغانستان د مالی وزارت د ګمرکونو له مشر رشاد پوپل سره غږېدلی دی. دغه فیصلې د مخې چې ضرورت و د دې خپله تعرفه د سیګریټو د 10% نه 40% اوچته سي، هغه البته لوړه سوې ده. په هماغه نهمه میاشت کې د څلور نویم کال د 10% نه 40% نو طبعا هغه محصول ګمرکي خو د هغه په مطابق ځینې اخیستل کیږي
او دوه کال وروسته نم زنه پیرم شتاسي وای چې دا قیمت باندې تاثیر نه دی کړی کم مشخصن هدف مو کم قیمت دی هغه چې د لاس فیصد نه شول فیصد تل وړسوله په ټولو ګمرکاتو کې هغه سیګریټ چې راځي دغه په مطابق محصولیږي دا چې دا وی کوم موجوده مستند اسناد کوي هم په خدمت کې تاسو ویل کچې ته تاسو سره څوک د فساد په برخه کې اسناد شریک نو په دې اړه ګام پورته کوي تر اوسه مو د خپل ادارې کس یا داسې سوداګر چې په فساد باندې تورن وي پیژندل او یا مو عدلي او قضایي ارګانونو تور معرفي کړي هغه خلک چې په عمومي ډول په فساد کې شکیل وو په ولایتو کې البته هغه یو تعداد لري سوي دي یو تعداد نور چې باید څارنوالۍ ته معرفي سي وي څارنوالۍ ته معرفي سي دي موږ دې اقدامات ته ادامه ورکوو د بیلګې په توګه په تیر یو کال کې به تاسو څومره کسان د فساد په برخه کې پیژندلی وي او عدلي او قضایي ارګانونو ته معرفي کړي اقلا زه تاسو ته ویلی سم په دغه تیرو څو میاشتو کې موږ د لسو څخه زیات کسان معرفي کړي څارنوالۍ ته او مشخصا په مختلفو قضیو کې چې هغه زیاتره د فساد مسایل دي موږ د دې سره ډېر جدي برخورد کوو د مشخصا د خلکو سره چې د قانون څخه سرغړونه وکي یا د عوایدو په البته ځای کولو کې رول ولري نو موږ البته خپل اقدامات ادامه ورکوو په دې وروستیو کې تاسو د خپل لوی راست راوړنې په توګه څه یادول شي تقریبا یو کال کې یو نوې کار شروع کړی چې هغه ډېر کومک مر سره کولای شي او په آینده کې هم ډېر مهم دی هغه زموږ دغه تبادل د معلومات د خپل هغه همسایه مملکتو سره چې تجارت ورسره لرو زیاتره تجارت ورسره لرو ای زموږ تجارتي شریکان دي نو د خوشبختانه د چین سره مو دوی میاشت تر مخه یو تفاهم لیک لاسلیک چې دغه د مخه به د چین نه کوم واردات موږ لرو دغه ټوله معلومات البته د جنس قیمت خپل د جنس هغه اصل چې کم جنس دی هغه نویات ټول زموږ سره شریکیږي په یو څونو لاند خبرونه کې د ماریا توپان د کاریبین شمال لویدیز لور ته د پورتوریکو پر خوا روان دی دغه توسیدونکو ته خبرداري ورکړل شوې ده چې ویده نشي او خوندې ځایونه تلاشي دغه توپان هم پنځمه کټګوري دی د ساعت پر سریه د شمال سرعت 280 کیلومتر تر رسیدي تر اوسه یې په دومنیکا جمهوریت کې ډېره ویجاړي رامنځته کړې ده د کینیا ستره محکمه وایي د دغه هیواد انتخاباتي چارواکو هغه غوښتنې رد کړې وې چې په تیرو ټاکنو کې د ناقانونۍ او د سپیناوي په توګه ترې شوې وې د تیر کال ټاکنې بیا لغوه شوې د تیرې میاشتې ټاکنې البته د ستره محکمې چارواکي وایي د دوهم ځلي ټاکنو امر له هغه وروسته وشو چې شفاف نه وي او د فساد ادعاوې کېدې له ستره محکمې د باندې مظاهرې هم وشوې بریتانیا د میانمار له پاو سره پوځي مرسته ځنډولې ده ځکه هغوی پر روهینجا مسلمانانو بریدونه کوي په راکاین ایالت کې د جګړو له لاسه تر اوسه تر 400 زرو ډېر کسان تښتېدلي دي او ګاونډي بنګلادیش ته تللي دي د بریتانیا دفاع وزارت وایي اوس د میانمار له پاو سره د 400 زرو ډالرو مرسته ځنډوي په مکسیکو کې د ژغورنې ډلې له تېرې شپې راهیسې لګیا دي او هڅه کوي چې له خاورو او ودانیو لاندې زلزله ځپلې راوباسي دغه زلزلې تر اوسه تر 2 ساعتونو وړاندې پورې تر 200 ډېر کسان وژلي دي نږدې نیمایي په روغتون کې مړه شوي د دې زلزلې درجه 1.1 تر دې 2 اونۍ وړاندې هم دغلته یوه بله زلزله شوې وه هغې بیا نږدې 90 کسان ووژل مکسیکو په داسې ځای کې پروت دی چې تر ډېره زلزلې پکې کېږي په مکسیکو سټی کې د ژوند ژغورلو لپاره هلې ځلې کېږي دا په نړۍ کې تر ټولو یو ګڼ نفوسه ښار دی تر 1.5 میلیونه زیات کسان دلته ژوند کوي او دې زلزلې سخت وځپل موږ په تیښته شوو د ودانۍ تر پرېښودلو وروسته هغه ونړېدله وایم 1.5 ثانیې مو تر منځ وی چې موږ ووتلو او ودانۍ راچپه شوه یوازې په پلازمینه کې په سلګونه ودانۍ دفترونه چې ښوونځي هم پکښې دي وجړ سوي او یا هم تاوان ورسېدلی په مرستو کسانو کې د ښوونځیو ماشومان هم شامل دي ولسمشر انریکی پینیانیتو د ملي بیړني حالت ژغ کړی د غرمې مهال و چې مځکه په شدت ولړزیدله او ورختایي خپره سوه خلک مخ پر سړکونو په ځغاسته سوه د اور لګېدنې رپورټونه راغله او له خلکو غوښتنه وسوه چې سیګریټ ونه لګوي ځکه د ګازو د لیک خطر ورسره و
د شار د سړک پر سر روغتون جوړ شوی او هر ځای چې لوسه کیږي د ناروغانو درملنه کوي. موږ انټیبیوټیکو د ټپونو پلاستر د لرګیو دړې تنابونو شړیو خوړو او درملو تاړتیا لرو. شکاره ده چی دی زلزلی یوازې په مکسیکو سیټی کې ویجاړی نه ده رامنځته کړې، بلکې د دې شار د باندې هم ورانۍ اړولې. د زلزلې مرکز په اصل کې 100 کیلومتره د جنوب ختیځ بخواته و. د ورانیو او مرګ ژوبلې رپورټونه په پراخه کچه ورکړل سوي. د زلزلې زنګ وهل سوی و، خو ځینې اوسیدونکو په دې تر سر اړولی چې فکر یې کاوه دا زنګ به د 1950 کال د زلزلې د یاد لپاره وي. خو اوس به د مکسیکو سیټی د سپتمبر پر 19 نه یوازې یو بلکې دوه ناورینونه یادوي. په دې اړه که نور معلومات غواړئ کولی شئ زموږ ویبپاڼې ته لاړ شئ. پر BBC پښتو ټکی کام یې په پوره ډول لیدلی، لوستلی، اوریدلی شئ. پته پر سکرین باندې هم ګورئ. د ملګرو ملتونو عمومي اسمبلۍ ته په وینا کې د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ ویل د هغو هیوادونو پر ضد باید ګام واخیستل شي چې د طالبانو، القاعدې او نورو ترهګرو ډلو ملاتړ کوي یا ملاتړ یې دي. افغان ولسمشر اشرف غني بیا د ملګرو ملتونو عمومي ناستې ته د وینا پر وخت پاکستان د سیمې د ثبات په هیله خبرو ته وباله. ولسمشر غني پر طالبانو بیا غږ وکړ چې د افغانانو خپلمنځي خبرو ته غاڼه کېږدي. طالبان او د دوی ملاتړي جګړه نشي ګټلای. یوازې د سیاسي خبرو اترو له لارې موږ تلپاتې سوله موندلی شو، او زه په ټولو طالبانو غږ کوم چې د افغانانو خپلمنځي خبرو اترو کې شکیل شي. اوس موږ دا موقع هم لرو چې له خپلو ګاونډیانو سره په خبرو بوخت شو چې څرنګه ترهګري ختمه شي او افراط کابو شي. زه پر پاکستان هم غږ کوم چې د دولتونو په کچه پر سولې، ثبات او د سیمې همکارۍ ته د خبرو اترو لپاره کښېني چې شیرازي رامنځته شي. د ملګرو ملتونو عمومي اسمبلۍ ته په وینا کې د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ شمالي کوریا ته خبرداری ورکړ چې بیخي به یې ویجاړ کړي. په ایران کې د پټکو وژونکی رژیم هم وغنده او داسې اشاره یې وکړه چې ښایي له ایران سره پر هغه تړون ونه درېږي چې د باراک اوباما په وخت کې ورسره شوی و. ایران سره تړون د امریکا لپاره یو له ناوړه او یو اړخیزه تړونونه وو. زما په نظر دا تړون د امریکا لپاره شرمونکی دی. نن بیا ایران د ولسمشر ټرمپ خبرې لکړه کې ډاکی او ناسامې وبللې. د ایران د بهرنیو چارو وزیر محمد جواد ظریف پر خپل ټویټر پاڼې لیکلي و چې د ټرمپ خبرې د اوسني وخت نه، باید په لرغوني زمانه کې شوې وای. تمه ده په دې اړه د ایران ولسمشر حسن روحاني هم یو څه ووایي. په امریکا کې دننه هم د ایران په اړه د ولسمشر ټرمپ خبرو ته ډیرو هرکلی ونه کړ. د اتمی انرژي د څار نړیوال ټولنې تیرونې تایید کړه چې ایران پر تړون عمل کوي. کچیر ولسمشر په داسې وخت کې لدی تړونه وځي چې نړیوال ټولنه وایي ایران پر عمل کوي، نو ولې به شمالي کوریا کوم وخت له امریکا سره ډیپلوماټیکي معاملې ته غاړه دی؟ که پر اختیار موږ ډیپلوماسۍ ته لومړیتوب ورکوو، نو ولې ولسمشر د ډیپلوماتیک تړون په امکاناتو سړې اوبه اچوي او یوازې د بشپړې ویجاړۍ خبرې کوي؟ امریکایي سناتور ټیم کینو د بی بی سي پښتو تلویزیونی خبرونه ګوري. اوس لږ دا ملرو بیرته راستنیږو. په دوهمه برخه کې د یو پاکستاني هلک په اړه دغه کیسه درته لرو چې خپلو همزولو په ټولګي کې وشلی په ښوونځي کې. نو بیرته راستنیږو، راسره اوسئ او چیرې مزئ. بله، دا نه کې د بی بی سي پښتو نړۍ د وخت یو ځل بیا خرغلی. د نن د سر خبرونه مو په افغانستان کې تر هغه یو کال وروسته هم د سګرټو بیې نه دي پورته شوي چې 100% مالیه لوړه شوه. یو چارواکي بی بی سي پښتو تلویزیون ته وویل له هغو هیوادونو سره کار کوي چې افغانستان ته توکي رالیږي چې مالیه پوره واخیستل شي. او مکسیکو بیا یوې مرګونې زلزلې وځپله. تر اوسه یې سلګونه کسان وژلي دي او پراخه ویجاړي یې رامنځته کړې ده. څو ورځې وړاندې د پاکستان پنجاب په بهار کې یوې سوای ماشوم د خپل ښوونځي ټولګیوالو ووژه. دغه ماشوم چې شارون مسی نومېده، له هغه وروسته خپلو همزولو ووژه چې یو ګیلاس کې یې چې یو مسلمان پکې وڅښلی وی ده هم وڅښلی. دغه 10 کلن درې ورځې وړاندې
هغه خونځي ته ورغلی مو. د وژل شوي هلک طبي معاینات ښودلې وه چې په وار وار په سر وهل شوی مو. دا د پاکستان ملتان ته نږدې په بوریوالا سیمه کې د حکومتي خونځي هغه نه هم ټولګی دی چې یو زده کوونکي پکې د شهرون په نوم بل زده کوونکی واژه. له دې پیښې وروسته ډېر کوچنیان دې خونځي ته نه ځي. ولس کلن شهرون په ټولګي کې یوازینی کوچنی و چې مسیحي و او دا یې په خونځي کې دویمه ورځ وه. په شپږو خویندو او ورونو کې شهرون تر ټولو ستر و. کورنۍ یې بې وزلې ده خو غوښتل یې په د زده کړې وکړي چې د وکیل جوړېدو ارمان یې پوره شي. کورنۍ وایي د مذهب له کبله له لومړۍ ورځې ورسره توپیریز چلند کېده. کله چې له ښوونځي راستون شو نو ویل یې چې ښوونکي په څپېړه ووهلم چې کالي دې نه دي سم. ما ورته وویل هېڅ خبره نه ده، دا زموږ ګناه وه. ویل یې له ټولګي یې وویستلم او د تفریح پر وخت کله چې له نورو کوچنیانو سره اوبو څښلو ته لاړم هغو نه پرېښودم. ویل یې ته یې سوای. د پیښې پلټنه روانه ده او د پنځو ښوونکو دندې ځنډول شوي دي. تورن کس هم پولیسو نیولی او پولیس دا نه ردوي چې شهرون په مذهبي دلیل وژل شوی دی. اسکو هم رول اوټ نه کړ سکتے کې اوس لړکې کا موټیو دا نشو ردولی چې د تورن کس موخه څه و. خو کله چې حکومت خبر شو، زه او زما چارواکي خبر شول، له هغې وروسته هیڅ ډول توپیریز چلند نه دی شوی. چې دا کس ګنی سوی و نو حقونه یې کم دي، لہذا اب اس کے رائټس کم ہے. په داسې ځای کې د یو کس وژل کېدل چې کوچنیانو ته پکې خونه او روزنه ورکول کېږي د خواشینۍ لامل دی، او که چارواکي غواړي چې له اغېزه یې ځوانان وژغورل شي نو ورته پکار ده چې د شهرون کورنۍ ته خپل حق ورکړي چې د دې ډول پیښو مخه ونیول شي. قطر پریکړه کړې ده چې پاکستانیانو ته د دیرش ورځو ګرځندوی یا سیاحتي ویزه ورکړي. په اسلام آباد کې د قطر سفارت په یوه خبر پاڼه کې ویلي که پاکستانیان د 5000 قطري درهمو برابر پیسې ولري، د تاګ او راتګ ټکټ ورسره وي، او د پولیو واکسین یې کړی وي، نو دوها ته د یوې میاشتې لپاره تللی شي. د اوسپنې دوو لویو کمپنیو سلا کړې ده چې د اروپا لپاره خپل کاروبار سره یو کړي. دا تړون د هندۍ کمپنۍ ټاټا او جرمن سیال ټایسن کراپ ترمنځ شوی دی. دوی به اوس په اروپا کې د اوسپنې تر ټولو لوی شرکت جوړوي. د اروپا په 24 برخو کې به 8000 کسان په کار ګماري. او ګوګل پر آنلاین د ترګریزو موادو د مخنیوي لپاره د انټرنیټي کمپنیو هڅې ستایلې دي او ننګه یې کړې ده. ګوګل وایي ټویټر تر اوسه 1 میلیون اکاونټونه بند کړي دي. وایي فیسبوک او یوټیوب هم هڅه کوي چې لا نور هم په دې برخه کې ښه شي. په دې اړه نړیوالو مشرانو پر لویو کمپنیو غږ کړی دی چې لا ډېر څه وکړي. نن د ملګرو ملتونو په عمومي اسمبلۍ کې لویې انټرنیټي کمپنۍ هم سره غونډېږي. د پښتونخوا په هریپور کې د مردان پوهنتون د وژل شوي محصل مشال خان پر قضیې یوې محکمې غور پیل کړی دی. په دې تړاو د بی بی سي پښتو ماښامنۍ خپرونه نور جزئیات درته لري. د خپرونه نن داود جنبش وړاندې کوي، نو د همدا شېبه د بی بی سي پښتو ټلویزیون غږیزه بڼه هم خپرېږي، خو د کابل په ونیمو او د پېښور په 2 بجو باندې زموږ ماښامنۍ راډیې خپرونه اورېدلی شئ که مو زړه و. په لوبه او سپورت کې لومړی د افغانستان د 20 ورځو کرکټ سیالیو په دوهمه نیمه پایلوبه کې کابل بازان له بند امیر سره مخامخ شوي دي. نن په لومړۍ نیمه پایلوبه کې مسایناک لومړنۍ لوبډله شوه چې پایلوبې ته ورسېده. تر بری وروسته د مسایناک لوبډل مشر محمد نبی سپین بالر ظاهر خان وستایه چې 15 کسه یې سوځولي وو. چې ډېره خوندوره لوبه وشوه، یو حالات کې داسې ښکاره چې موږ میچ وبایله، خو بیا هم ټول زه کریډټ ظاهر خان ته ورکوم چې یو ډېر ښه سپیلې ولګېد، ډېر ښه بالینګ وکړ، 5 وکټې واخیستې. ټول د هغوی هغه بندي امیر کوم مومنټم هغه خراب کړ، نو په هغه وجه باندې موږ دا میچ په اسانه سره وګټه. په اخر کې دغه ټول د ټیم ورک دا همدا ده چې څومره اول سر نه 19 تر اخره پورې موږ څومره لوبې کړي دي. ټول کوم میچونه چې موږ ګټلي هغه ټول د ټیم ورک له وجه موږ ګټلي. د پاکستان کرکټ بورډ پر وتلي توپوهونکي یا بتمن خالد لطیف د پاکستان سوپر لیگ سیالیو پر مهال د درغلۍ له امله 15 کلن بندیز لګولی دی. د پاکستان کرکټ بورډ د فساد ضد کمیټې خالد لطیف نږدې $10,000 جریمه کړی هم دی.
یو دیش کلن خالد لطیف یو له هغو کرکټ لوبغاړو و چې د فبروري په میاشت کې په دوبۍ کې د شلو وریزو سیالیو پر مهال د درغلۍ په ټول له لوبو وځنډول شو. تر دې وړاندې یوه بل لوبغاړي شرجیل خان ته هم ورته سزا ورکړل شوې وه. د بارسلونا بریدګر لوبغاړی لیونل میسی په لالیګا سیالیو کې د خپلو ګولونو شمیر 300 ته ورسوه. د بیګانې لوبه کې د ایبار پر وړاندې 4 ګولونه وکړل. بارسلونا دغه لوبه 6-1 وګټله. بارسلونا تر اوسه په سږني لوبیز کال کې هیڅ لوبه نه ده بایللې. له لومړنیو 5 لوبو وروسته بارسلونا 15 پوینټ لري او د جدول په سر کې ده. او د سریلانکا کرکټ ملي لوبډلې پخوانی کپتان کومار سنګاکارا بی بی سی ته ویلي د ماشومتوب پر مهال یې هیڅکله داسې فکر نه و کړی چې دومره بریالی لوبغاړی به شي. د کرکټ یو تر ټولو مخکښ لوبغاړی کومار سنګاکارا به د انګلند کاونټي سږني لوبیز کال پای کې له مسلکي کرکټه تقاعد شي. دی له نړیوال کرکټه تیر کال لاس په سر شوی و. میخایل کلاشینکوف یا کلاشنکوف د نړۍ د یوې ډېرې مشهورې وسلې ډیزاینر و. اوس یې په مسکو کې مجسمه ایښودل شوې ده. په همدې اړه په مراسمو کې د روسیې د کلتور وزیر کلاشنکوف وسله د روسیې د کلتور نښه وبلله. اټکل کېږي چې په تیرو اویا کلونو کې تر 100 میلیونو ډېرې کلاشنکوف وسلې جوړې شوې دي. د AK-47 لمانځنه روسیه د دې نام تو اصلي د ډیزاین کوونکی میخایل کلاشینکوف یو لوی مجسمه جوړ کړی. د وی غونډه پترس کې د روسیه د یو تر ټولو ډیر صدرېدونکو ټکی لمانځنه وشوه. یو وزیر اندا هم ویل چې کلاشینکوف د روسیه د کلتور پیژندګلوي ده او له مجسمه هم همداسې ښکاري. کلاشینکوف به هر کله ویل چې دا ټوپک د خپل خاورې او هیواد د ساتلو او سولې لپاره جوړ کړی. خو دا وسله نور خلک لکه مجرمان، ماشوم سرتیری او اورپکی هم کاروي. روسیا په زرګونو نخې او سمبولونه لري، شاعران، لیکوالان او د ښځو ښایست. دا هم د روسیې یوه نخه ده. وسلې او د روسیې دفاع هم زموږ له سمبولونو یو دی. دا د میخایل کلاشینکوف مجسمه ده چې خپل ناوخت یې په لاس کې نیولی، د خپل ټوپک د خپل ماشوم په شان په غېږ کې نیولی. دی وایي دا یې په لوی لاس داسې کړي. د نه غوښتل چې د وسلې د کارولو او د ډزو پر مهال ولیدل شي. دا غوښتل چې د خپلې وسلې د درناوي په حال کې باید ولیدل شي. او هغه وسله چې په ټوله نړۍ کې پیژندل شوې. طبعاً چې ویلدی خورا خوابدی سو. ده به ویله دا وسله په ټوله نړۍ کې ګرځي او دا خبره د ته د ویاړ نه وه. روسیا په کلاشینکوف ویاړي او اوس یې د ثابتولو لپاره د مسکو په مرکز کې یوه 9 متره لوړه او جګه مجسمه لري. او سبا د سپتمبر 28 بیا د سولې نړیواله ورځ ده. په همدې پلمه ستاسو غږ له تاسو پوښتي چې څه ډول سولې ته رسېدلی شو. د یو بل زغمل، یو بل ته غوږ نیول او که د ټوپک په زور. د بی بی سي پښتو تلویزیون ستاسو غږ خپرونه هره پنجشنبه خپرېږي، نو که غواړئ برخه راسره پکې واخلئ او نظرونه راسره پکې شریک کړئ، کولی شئ د بی بی سي ټویټر، فیسبوک او ویب پاڼې له لارې پاتې په سکرین باندې هم وګورئ. نو دا خبرونه مهم دلته پای درسیږي، خو کوم پورا نه ویلیدلی او غواړي بیا وګوري کولای شي، ځکه د څلور ساعتونو لپاره پر وپاڼه باندې شته بی بی سی پښتو ټکی کام ته کلاش شي. هلته ویډیوګانې، ځانګړې مرکې او ډېر نور په ټوله پورې کیسې شته دی چې لیدلی وسلی ورېدلی شي. خبرونه مهم دومره و. تر سبا ماښام شپږ او شپږ نیمه بجو هر چې یاست، آرامه، خوشحاله او خوندي اوسئ.